طالبان و بالاخره د پاکستان خبره ومنله. وزیرستاني کروال له ډیورن کرخې نورسونه ته وړي. آیا د پاکستاني پوځ له هوایي بریدونو ویریده؟ جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په افغانستان کې د طالبانو حکومت یکشنبه د جون په څلورمه د غبرګولي په څوارلسمه اعلان کړی چې پلان لري زرګونه پاکستاني کډوال چې په سرحدي ولایتونو کې پراته دي د هېواد نورو سیمو ته ولېږدوي، ځکه شک کېږي چې په پاکستان کې د ترهګرۍ د پیښو ډېروالي د همدې کډوالو له کبله دي. د طالبانو د حکومت ویان زبیع الله مجاهد امریکا غږ ته وویل چې دغه کډوال اوسمهال د خوست، کونړ او ځینو نورو ولایتونو کې پراته دي چې د پاکستان سره ګډه پوله لري. ښاغلي مجاهد پرته له دې چې د پلان په هکله نور جزئیات ورکړي، وویل چې د پلان له مخې به دا کډوال د افغانستان نورو ولایتونو ته ولېږدول شي تر څو یقیني شي هغوی سرحدي کرښو ته لاسرسی ونه لري او نه هم پر هغوی بریدونو کې لاس ولري چې په پاکستان کې دننه کیږي. مجاهد دا ونه ویل چې دا کډوال به کومو ولایتونو ته ولېږدول شي. یادې وي چې څو ورځې وړاندې پاکستاني وزیر وویل چې طالبانو ته یې خبرداری ورکړی تر څو وزیرستاني کډوال چې دوی د تحریک طالبان غړي ګڼي له ډیورن کرښې لرې پرتو سیمو ته انتقال کړي. طالبانو داسې مهال د دې پلان په هکله خبرې کوي چې په کابل کې د دې ډلې واک ته تر رسولو وروسته په پاکستان کې وسلوال بریدونه ډېر شوي. په دې بریدونو کې چې د ډېرو اعدامو یې پاکستاني طالبان کوي، سلګونه کسان وژل شوي چې ډېری یې د پاکستان امنیتي ځواکونه دي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.